السلام علیکم ملګرو، خدای دې وکړي چې ښه او جوړ به وای. ملګرو زمونږ نننی ټاپک چې د هغه د امازون FBM order shipping باره کې ده چې مونږ به څنګه د امازون FBM order ship کوو او ریډي کوو به. دا ویډیو به ډېره لنډه وي او که غواړئ چې په ډیټیل سره د order shipping باره کې پوه شئ نو دې نه مخکې ویډیو مونږ جوړه کړې ده، هغه په ډیټیل سره ده. نو زمونږ د یوټیوب چینل کې شته، زه یې تاسو ته ښایم. تاسو دلته کتلی شئ دا زموږ د یوټیوب چینل ده. که سبسکرایب کړی مو نه یې نو تر اوسه پورې نو سبسکرایب یې کړئ تر څو چې نوره ویډیوګانې هم تاسو وګورئ. نو ویډیو چې ما تاسو ته ښیاله د order shipping باره کې تاسو کتلی شئ د ښي طرف باندې how to ship and pack your first Amazon FBM order. دا ویډیو مونږ چې کومه ده د ډیټیل سره مونږ تاسو ته ښیلې ده په دا کې چې order به مونږ څنګه شپ کوو او ریډي کوو به. خو نننۍ ویډیو چې ده هغه به ډېره لنډه وي. نو لاړ بشئ تاسو خپل د امازون اکاونټ ته. نو دغه زمونږ د امازون اکاونټ ده. نو که غواړئ چې تاسو خپل order ریډي کړئ نو لاړ بشئ چپي طرف ته تاسو کتلی شئ orders. نو orders باندې به کلیک وکړئ او دلته وګورئ manage orders باندې به کلیک وکړئ. بیا نو دلته مو چې کله کلیک وکړو دلته تاسو کتلی شئ زمونږ سره دا order ده. نو که ته غواړئ چې دا order ریډي کړې او شپي کړې نو ښي طرف باندې تاسو کتلی شئ schedule order د کوم چې د کلر یا د رنګ یې زیړ دی. نو schedule order باندې به کلیک وکړئ. نو کله مو چې schedule pick باندې کلیک وکړو نو دلته به راشي package weight. دلته به ته خپل د order وزن ورکړي. تا سره order د څومره وزن یې ده. نو دلته اوس زما سره order چې کوم ده دلته 500 وزن دی او دلته اوس وګوره package dimensions. دلته به ته خپل د package dimension ورکړې چې length اوږدوالی څومره ده او بل width پلنوالی څومره ده او بل height اوچتوالی څومره ده او بیا به لاندې راشي. دا ډېر مهم ده د hand over method. دلته اوس وګوره وال چې کوم ده schedule drop off. دلته داسې وایي چې I will prepare the package and I will drop it off to the courier location. دا مطلب چې زه به order ریډي کوم او کسټمر ته به زه په خپله رسوم د schedule drop off. او دویم چې کوم د schedule pick up دلته داسې لیکل چې زه به order ریډي کړم خو زه غواړم چې د امازون ډیلیوري ګاډی راشي زما کور ته او زما کور نه د order کسټمر ته یوسي. نو د دویم آپشن چې کوم ده داسې وایي. نو دلته تا د کوم یو انتخابوي، اول یو انتخابوي یا دویم یو انتخابوي. او بهتره دا ده چې تاسو دویم یو انتخاب کړئ ځکه دا کې order لیټ کېږي نه. نو د اول چې کوم ده دا کې order ستا نه لیټ کېږي ځکه ته به خپله order ریډي کوې او خپله بېرته کسټمر ته رسوې. نو د دویم چې کوم ده دا کې به امازون ګاډی خپل ستا کور ته راشي او تا نه به order واخلي او کسټمر ته به یوسي. نو بهتره دا ده چې تاسو دا یو انتخاب کړئ. اوس به لاندې راشو get slots دا باندې به کلیک وکړو. دا باندې مې چې کله کلیک وکړو دلته اوس وګوره pick up slots. دلته اوس داسې وایي چې ته کوم تاریخ نه غواړې چې تا ته امازون ګاډی راشي. زه ورته وایم چې په 27 او دلته pick up time دلته ټایم کوم ټایم نه غواړې 2 بجې. او دا وګوره د امازون ایزي شپ فیس ده 15 مخکې 13 او اوس یې فیس جګ کو. اوس فیس په 15 شو. نو دلته به مونږ داسې وکړو چې schedule pick up. نو دلته اوس وګوره شیپینګ لیبل دا ډېر ضروري ده. دا باید تاسو نه هیر نشي. دا به تاسو پرینټ کړئ او خپل order باندې به یې په اسه ولګوئ. نو خدای دې وکړي چې پوه شوي وای. که پوه شوي نه وای انشاءالله خدای مو پوهه کړه. نو بیا هم په خدای مو سپارم. السلام.